د زابل ولایت مرکز کلات کې د پاکو اوبو یوه شبکه ده، څه باندې 3 میلیونه افغانۍ په ارزښت د نو میاشتو په موده کې د یونیسف نړیوالې ادارې له لوري د زابل د کلیو پراختیا سره تر چتر لاندې جوړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. په دې مراسمو کې د دې ولایت د کلیو پراختیا رئیس وویل چې دا شبکه 60 متره مرکبه ارتفاعي سیخ لرونکي ذخیره، 40 سولران، 128 متره ژوره د اوبو راکښلو څخه لري چې 270 کورنۍ به ګټه ورڅخه پورته کوي. خلک بیخي د پاکو اوبو څخه نامحروم وو، حتی باغونه یې لا وچ شوي وو، دا د کښت اوبه یې نه درلودې، بیا انکشافي حق عریضه کړې وه چې موږ بیخي د څښاک اوبه نه لرو. نو د یونیسف په مالي ملاتړ د انکشاف دیهات په هڅو دغه پروژه ورته تکمیل. په یادو مراسمو کې د اقتصاد رئیس پر کلیوالو غږ وکړ چې د دې سیستم ساتنه وکړي او اوبه دې بې ځایه نه ورڅخه مصرفوي. او د دغه سیستم سره دې ډېر احتیاط وکړي چې دا ضایع نه شي، دا اوبه بې ځایه ضایع نه شي، په کورو کې بې ضایه نه کړي. حتی د موږ تاسو ګورئ په شراط کې په اوداسه کې لا د اوبو اسراف نه را. بلخوا د سیمې اوسیدونکي د یادې شبکې پر جوړېدو خوشي شي او وایي چې وړاندې دوی د سیند څخه اوبه راوړي چې ناپاک او د ډېرو ناروغۍ لامل ګرځېدلې. موږ ته دا اوبه راکړي، موږ له ډېر غټ مشکل سره مخامخ وو، درلودیم نه، بیا چاوې به م، هغه به م خرابې ولې. نو موږ بیا د اسلامي امارت موږ ته دغه سیستم را برابر کړي، دې ډېره مننه کوو، او بلکې له موږ د موسسې څخه هم ډېره مننه کوو چې موږ ته دا اوبه پاک محمد نعیم ستوری، ژوندون راډیو ټلویزیون، زابل.